د دواو غږونه اتل شاپور زدران بیا د ناروغۍ له سخت پړاو سره مخ. بنګلور د پیاوړې توپ اچونې پر مټ لومړی مقام خپل کړ او پیاوړې بریاوې ثبت شوې. میسینک او بند امیر په میرویس نیکه جام سیالیو کې ځلیدلي. د هیواد د کرکټ مینوالو لپاره د اندېښنې خبر دا دی چې د افغانستان تکړه لوبغاړي شاپور زدران یو ځل بیا د سختې ناروغۍ له امله د روغتون د بیړنۍ پاملرنې څانګې کې بستر شوی دی. د هغه ورور غمي زدران په یو پیغام کې له ټولو هیوادوالو غوښتي چې شاپور زدران په خپلو دعاو کې یاد وساتي. نوموړي ویلي شاپور دا مهال د درملنې تر څار لاندې دی او ډاکټران هڅه کوي چې د هغه روغتیا بیرته عادي حالت ته راوګرځوي. هغه زیاته کړې چې د خلکو دعاوې کولی شي د رغېدو په بهیر کې مهمه ونډه ولري. شاپور زدران چې د افغانستان د کرکټ له پیژندل شویو چټکو توپچونکو څخه دی په نړیوالو سیالیو کې هیواد ته ګڼې بریاوې ور په برخه کړي دي. د هغه روغتیایي وضعیت د مینوالو ترمنځ ژورې خواشینۍ رامنځته کړي دي. د شلوریزو سیالیو په روان پړاو کې د بنګلور لوبډلې په زړه پورې بریا خپله کړه او د جدول سرته وخته. بنګلور لومړی لکنو لوبډله په 106 منډو وسوځوله او بیا یې هدف د 5 وکټو په توپیر او په نږدې 5 اورونو کې پوره کړ. د لوبې اصلي بدلون د بنګلور د توپ اچونکو له لوري راغی چې په منظمې او کلکې توپ اچونې سره یې سیال تر فشار لاندې وساته. راسخ سلام 4 وکټې واخیستې او بویشنر کومار 2، کارنول پانډیا 2 او جاش هیزلوډ هم یو وکټ ترلاسه کړه. د لکنو لپاره میچل مارش 40 منډې وکړې خو نور لوبغاړي ونه ځلیدل چې رشاپن د ټاپ له امله اغېزناک نه و او ژر وسوځېده. په توپوهنه کې ویرات کوهلي چټک 9 منډې جوړې کړې او لوبې ته یې قوي پیل ورکړ. وروسته راجیت پټیدار په بریدګره لوبه بریا یقیني کړه. په دې سره بنګلور د سیالیو په جدول کې لومړي مقام ته ورسېد او خپله برلاسي نوره هم پیاوړې کړه. د هیواد د میرویس نیکه د ورځنیو سیالیو په روان بهیر کې 2 په زړه پورې لوبې ترسره شوې چې پکې میسینک او بند امیر لوبډلو مهمې بریاوې خپلې کړې. په 5مه لوبه کې چې د کندهار په کرکټ لوبغالي کې ترسره شوه، میسینک لوبډلې د بوکس لوبډلې پر وړاندې سیالي د 5 وکټو په توپیر سره وګټله چې دغه لوبه له سخت رقابت ډکه وه، خو په پای کې میسینک وتوانېده چې ټاکلی هدف په بریالیتوب سره پوره کړي. په 4مه لوبه کې بیا بند امیر لوبډلې د هلمند په لوبغالي کې د سپین غر لوبډلې ته د 8 وکټو په ستر توپیر سره ماته ورکړه چې سپین غر په لومړۍ پاڼۍ کې 219 او په دویم پاڼۍ کې 183 منډې کړې وې، خو بند امیر د 314 منډو په ځواب او بیا د 123 منډو هدف په اسانۍ سره ترلاسه کړ. د دغې لوبې اتل خالد احمدزی و چې په دواړو پاڼیو کې 142 او 1 ناسوځېدلې منډې جوړې کړې او خپله لوبډله بریا ته ورسوله. دغه سیالۍ د هیواد د کورني کرکټ د پیاوړتیا لپاره مهمې بلل کېږي چې پکې ځوان لوبغاړي خپل استعدادونه نندارې ته وړاندې کوي.